أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اس بم سٹارٹ کو پل ٹاپک اسکیرس لومبریکائڈز ریکائڈز واٹ از اسکیرس واٹ از لومبریکائڈز دم سرا یو انٹسٹائنل ورمز چکم مونلی افیکٹ کئی مین مطلب دا دی ہیومن افیکشن اس دے صرف ہیومن بینگ دے نور پا اینیملز مانے دونوں افیکٹ نشتا زیادہ تر دم سرا پر ہیومن انٹسٹائن کے پراتی اس بم ددی لائف سائیکل وایو فرسٹ اسٹیج بنگ سرائی انفیکٹیو ایگ چکلا سوالوڈ شی فرسٹ اسٹیج انفیکٹیو ایگز آر سوالڈ دا کم زینا دا انفیکٹڈ فوڈ نا چکلا منگا انفیکٹڈ خوراکوں کو مطلب داری گندہ خوراکوں کو او هغه کې د دې ایک موجود وی او دا مونږ خرو نو دا ایک چر تلړ شي سیکنډ سټیج کې دا مونږ سره سمال انټسټاین تلړ شي د سمال انټسټاین نه پس بیا مونږ سره ال 3 لارو 3 شي کومه دا بیا فور سټیج کې مونږ سره لنګس ته دارا شي لنګس کې چې کله مونږ بیا سپوټ کافینګ وکړو نو دا مونږ سره سپوټ هم په ذریعہ کو هغه مونږ سوال کو نو دا مونږ سره دی لایف سایکل اگین کنټینیوز دی او دا دمونگا انٹسٹائن تلڑ شی انٹسٹائن کی دا التپا میچیور شی ایڈلٹ شی او اگ لے کی پا سیون سٹیج مانی بیا مونگ سرا دا دی دا ایک شکم دی دا دا پیسیس پا ذریعہ دا مونگ سرا پاسٹ کی گی سویل تا بیا دوبارہ دا انفیکٹیو اگ چکلا بل انفیکٹیڈ پوڈ والا یا خوراک پرسن تا پاس کی گی ترو انفیکٹیڈ پوڈ دا دی دا لائف سائیکل دا کشن روانی دا تقریبا 6 منت اخلی دا لائف سائیکل امید درم تاسو ټول با خپو شوی کو زمانه پکې څه غلطی شوی نو پلیز کمنٹ کې دا ماتا ظاهره کې چې زه خپل غلطی لری کم تھینکس فور واچنگ.